د واتس اپ زړه ډیټا به څنګه ریکور کوو. لکه اوس یا تاسو نه موبایل مات شي یا تاسو نه موبایل ورک شي یا تاسو خپل موبایل چینج کوئ نو بیا تاسو خپل زړه ډیټا چې دا هغه په نوي واتس اپ کې نشئ راوړلی. نو په دې ویډیو کې به دغه طریقه ښیم چې تاسو به خپل زړه ډیټا چې دا په نوي موبایل کې څنګه راوړئ. ځکه زموږ واتس اپ چې دی زموږ نه خراب شو نو موږ هغه واتس اپ چې دی اوس دوباره کولاو نو په هغې کې به خپله زړه ډیټا چې دا به را ریکور کوو. کومو کسانو چې به زموږ سره په واتس اپ باندې رابطه ساتله نو یو څو ورځې زموږ هغه واتس اپ چې دی دا بند و نو اوس موږ خپله واتس اپ چې دی هغه ریکور کوو. نو که کوم کسان زموږ سره په واتس اپ باندې رابطه ساتي نو تاسو اوس د دې واتس اپ په تور باندې چې دی زموږ سره رابطه ساتلی شئ. ځینې کسان وایي د واتس اپ نمبر راکړئ نو زموږ د واتس اپ نمبر چې دی هغه زموږ د یوټیوب چینل په ډسکرپشن کې پروت دی. نو زه موبایل سکرین ته باقي طریقه هلته زده کوو چې د واتس اپ زړه ډیټا چې دا به څنګه را ریکور کوو. موبایل سکرین ته رالو موږ خپل واتس اپ کولاو کړی لاندې به تاسو ته ښکاري ایګري اینډ کنټینیو دا به د ځان سره ووایي چې څنګه یې ووالو نو تاسو ته به دا مخ کولاو شي له پاسه به نمبر تاسو به دا لاندینی چې لیکلي چې دي دا به ووایي یوز ډیفرنٹ نمبر دا چې دی دا به ووایي او دلته به خپل نمبر ولیکئ ځکه زموږ دا واتس اپ بزنس دی یو زموږ سره دی واتس اپ دی. نو واتس اپ بزنس کې چې دی موږ اوس خپله ډیټا را ریکور کوو. دغه شان تاسو په عام واتس اپ کې چې دی په هغې کې هم را ریکور کولی شئ. نو زموږ له پاسنی نمبر چې دی هغې زموږ د واتس اپ نمبر چې دی هغه راغستی و. نو په دې کې موږ د واتس اپ بزنس نمبر چې دی موږ په دې ځای کې لیکو چې څنګه یې ولیکلو دلته کې نو دا موږ هم دغه کړو سرچ کو. څنګه سرچ کو دلته کې موږ ته لیکلي ستاسو نمبر صحیح دی نمبر زموږ صحیح دی موږ به یې اوکې کړو. اوکې به دغه شانته ووایو چې څنګه موږ اوکې ووالو نو موږ دلته کې به اوس زموږ موبایل ته چې دی د شپږو انسو کوډ دی هغه به راځي. لکه یو منټ ټایم یې راکړی دی چې کله هغه د شپږو انسو کوډ راشي نو دا به یې د ځانه راولي هغه زموږ په دې موبایل کې چې دی موجود دی. که ستاسو په دې موبایل کې موجود نه نو بل موبایل ته به هغه کوډ درځي چې په کوم کې هغه نمبر موجودي نو هغه به پکې تاسو ورواچوئ. څنګه ورواچو نو تاسو ته به دا مخ کولاو شي دلته به کنټینیو لیکلی دی دا به ځان سره ووایي. دلته به دا هر سره چې دي دا به الاو کوئ. که الاو یې ونه کړل نو بیا به ستاسو کال هم نه کېږي او میسج به هم نه کېږي بیا به سیټینګ ته بار بار ځئ نو دغه به الاو کوئ. چې څنګه یې الاو کړو نو دلته کې اوس زموږ بیک اپ چې دی هغه ګوري او هغه راحلي. لکه زموږ چې کوم بیک اپ پروت دی چې په دې نمبر باندې بیک اپ شته که نشته خو د هغې نه مخکې به تاسو دا کار کوئ چې ستاسو جیمیل هم په هغې موبایل کې پروت وي. لکه په کوم جیمیل باندې تاسو بیک اپ دغه کړی چې هغه جیمیل ستاسو په دې موبایل کې پروت دی نو هلو به ستاسو بیک اپ چې دی دا نمبر به راغلي. که دغه طریقه نه درځي نو په دې باندې هم زموږ ویډیو چې دا زموږ په یوټیوب چینل کې شته هغه ویډیو تاسو هم کتی شئ. نو اوس چې دی دا زموږ هغه بیک اپ چې دی دا ګوري کله چې دا هغه بیک اپ راواخلي نو د ځانه ریسټور به یې کړي د ځانه. نو دا زموږ بیک اپ راوغوستو نو دلته کې موږ ولیکو ریسټور دی چې لیکلی دا به ووایي. که سکیپ یې ووالو نو ستاسو ډیټا چې ده دا به مکمل ختم شي لکه بیا تاسو هغه واپسې نشئ را ریکور کړی. نو دلته به ریسټور ووایي چې څنګه دغه ریسټور وو نو ستاسو ډیټا چې ده دا اوس را ریکور کېږي ټوله راځي دې موبایل ته راځي. نو زموږ په واتس اپ کې چې کومه ډیټا وه هغه به ټوله راشي د هغو د سرور نه. دلته کې به تاسو نیکسټ اپشن چې دی دا به ووایي چې څنګه یې دا ووالو نو دلته کې به ستاسو نوم او ستاسو تصویر به راشي. بیا که تاسو خپل نوم برابروئ نو د دې له پاس ځای نه چې دی تاسو خپل نوم هم برابرولی شئ. موږ مظلومیار لیکلی لکه اوس سره موږ دلته کې اوفیشل چې دی دا ورسره لیکو. نو دغه شان په دې ځای کې دا نوم تاسو ورانولی شئ او خپل نوم چې دی هغه ورسره چینج کولی شئ. بیا به نیکسټ ووایي نو ستاسو واتس اپ کومه ډیټا چې دا به را ریکور شي. اوس دا چې دی دا سرچ کوئ نو ډایرکټ په زموږ واتس اپ چې دی هغه به کولاو شي. خو دا هم لږ ټایم هلې داسې एकदम چې دی دا نه راځي. نو په دې طریقه باندې به تاسو کوئ که د ریسټور پر یو ځای کې تاسو سکیپ ووالو لکه مخکې یو بوټ لاسې نو بیا به ګوره ستاسو ډیټا چې ده هغه به واپسي ستاسو لاس له نه راځي. په دې کې دا اپشن په دې باندې راغی چې دا واتس اپ بزنس دی نو ځکه پکې دا اپشن راغی چې واتس اپ بزنس نه وي نو بیا ډایرکټ بل واتس اپ نو ستاسو واتس اپ چې دی دا به ډایرکټ کولاو شي لکه څنګه چې زموږ دا واتس اپ چې دی دا ډایرکټ کولاو شو. بس په دې طریقې سره تاسو د خپل واتس اپ زړه ډیټا چې دا هغه تاسو ریکور کولی شئ. زموږ دا واتس اپ بزنس و تاسو د خپل عام واتس اپ ډیټا چې دا هغه هم په دې طریقه را ریکور کولی شئ. خو په را روان وخت کې چې دی دا به هم اپډیټ کېږي بیا به دا طریقه نه وي ځکه که لږ لیټ تاسو دا ویډیو ګورئ نو بیا به ځینې کسان وایي چې تا کومه طریقه ښولې دا غلطه ده. نو په دې کې بیا لږه بدلې چې ده هغه به راځي او په را روان وخت کې چې دی په هغې باندې به هم ویډیو جوړو.